وما من دابة في الأرض او نشت ده هز زند سر فزمك كي إلا على الله رزقها مگر فالله ده روزي ده غي ويعلم مستقرها وپويه الله فزيد آرام ده غي ومستودعها وفزيد آمانت ده غي كل في كتاب مبين دا طول پا كتاب خارك دي وهو الذي خاص الله غزاد ده خلق السماوات والأرض چه پیدا کرده ده اسمانون وزمكا في ستة أيام فانداز دشبغو رزوكي وكان عرشه على الماء أو عرش دا الله فوبو بانده ليبلوكم دا ده پارچ ازميخوكي أيكم أحسن عملا چكم يوستاسون خيست عمل والده ولئن قلتاو كتاووي إنكم مبعوثو دوچيقنا تاسو بپورتا كيدشي من بعد الموت فسنا مرغنا ليقولن الذين كفروا خامخا وايهغا كسان چه كافران دي إن هذا ندد خبر إلا سحر مبين مگر دروغ دخكارا سحر ولئن أخرنا عنهم العذاب أو كورستكم من قد ديون عذاب دا دنيا إلى أمة معدودة تر يوم دي لگي پوري ليقولن خامخا ديواي ما يحبسو چسسس بنکڑو عذاب لرا على خبردار يوم پكم ورز يأتيهم چرا بشدوتا ليس مصروفا عنهم نواب نوڑی دا دیونا وحاق بهم اورا گیر بکدو لرما کانو بهی استازیون حغشی چدو پاغی پور ٹوقی کوی ولئن ادقنا الانسان او کوسکو من یو انسان تا مننا دخپل طرفنا رحمتا سنعمد ثم نزعناها منهو بیارا کاغو دا غنا انہو لیعوسن کفور نیقلن دیخام خانا امید اونا شکر بوی ولئن أذقناه كوسكو مند تنعما أنعمت بعد ضراء پس ده تکلیف نمسته چه رسید لعویدتا ليقولن خام خواهی ده ذهب السيئات عني چلارو تکلیفون زمانا إنه لفرح فخور يقنن ده خام خا تكبر كون كو فخر كون كوي إلا الذين صبروا مگر حق کسان چکلك إيمان والدي وعملوا الصالحات او عمل کرے فطريقة ده پیغمبر اولئك لهم مغفرة واجر كبير دغا کسان دیدو دا پار بخن دا اجر لوئی دی فلعلکنو آیت تارکن پری خودن کی بعد ما یوحا الیکا بعد دا حقین چی وحکر شوید تاتا مسل دا توحید وضائق بهی صدرکا او آیتنگی گی پدی سرسی نستا ان یقولو دا دی وجن چی دوائی لولا انزل علیه کنزن ولنش نازل دل پدبان خزانا او جاء معه ملك يا ولن راجي دد سر ملك انما انت نذير يقن انت ير وركون كي والله على كل شيء وكيل او الله دهر سز موارد ام يقولون افتراه اي وايد وچ دزان جوړ کړه ده دا قران قل تورتوا فاتوا راوړ بعشر سور مثله لسورتنا پشان دد مفتريات دزان جوړ کړي شي ودعوا راو بلي من استطعتم اغچال رجستاسو طاقت ومن دون الله سوا دا اللہن ان كنتم صادقين كتاسو رشتنی اي فإن لم يستجيبوا لكم نكدو قبل نكر خبر استاسو فعلمون پواشي انما انزل بعلم الله چيقن النازل شوی دا قرآن فعلم دا اللہ سرا و الله اله الا هو او پا دیکی خبر دا چنشت حق دار دا بندگئی سوا دا اللہنا فهل انتم مسلمون آیتاس منن کی دا حکم یئی یعنی امنی من کان یرید الحیات الدنیا اغسو چی غواری پا عمل خفل سر جون دا دنیا وزینتها و دول خیاس دا غین وفی الیهم نپرب ورکدوتا اعمالهم بدل دا عملن دا دو فیها پا دی دنیا کی وهم فیها لا یبخسون او دا دون پا غی کی سکمی نشکی دے اولئك الذين ذهب كسان دي ليس لهم جنشت دولر في الآخرة فآخرت إلا النار مگر ور وحبطوا برباد بشي ما صنعوا فيها هغنك عملون چدو کردي دي فدنیا کی وباطلون وبفیدی دي ما كانوا يعملون هغكارون چدو کبی افمن كان على بينة من ربه آيانو هغسوك چوی پخکار دلیل بانی دي طرف درف پلنا ويتلوه ملگر اوید دا سر شاهدون گوا منه دا طرف دا هغنا ومن قبله يوم مخکد دنا كتاب موسى كتاب موسى عليه السلام ده امام و رحمه چه پیشوا و رحمت اولئك دغا کسان يؤمنون به ایمان لري پده كتاب ومن يكفر به او چاچ كفر کو پده كتاب من الاحزاب ده مختلف دلنا فالنار موعده نور زيد وعدي ده غيده
فلا تكن مكيغت في مريت منه فشك ددنا انه الحق من ربك يقنا دا حق دا طرف دا ربستانا ولكن اكثر الناس لا يؤمنون لكن دير خلق ايمان نلري ومن اظلم او سوق لوی ظالم دے ممن افترا دا غچانا چی جوڑی علی اللہ کذبا پا اللہ بانی دروغ اولائک دغا کسان یعرضون علی ربهم پیش بکریش رب پلتا ویقول الاشحاد و ابوی گواہی ورکون کی ها اولائی الذین کذبو دا حق خلقت چی دروغی ویلیو علی ربهم پرفل علی خبردار لعنت اللہ لعنت دا اللہ دے علی الظالمین فظالمان خلق باندے الذين دعوا كسان دي يصدون عن سبيل الله چمن کئ خلق دلاری د الله نا ويبغون حولتی پاغي کی عوجن کگلیچ وهم بالاخره هم کافرون او دود اخرت نهم انکار کون کی دي اولئک دغه کسان لم یکونو ندیدو معجزین چ بچپشی د عذاب د الله نه فی الارض پټول از مکه کی وما کان لهم من دون الله من اولیاء او نبی دیول رسیوا دا اللہ نسوک دوستان یضاعف زیاتی بشی لهم العذاب دا دیو دا پار عذاب ما کانو یستطیعون السمع زکا چی نلرلو دیو طاقت دا حق اوریدلو وما کانو یبصرون او ندیول دلو حق لرا یعنی بد پی لگی دو اولائک اللذین دا حق کسان دی الذين خسروا انفسهم جتاوان كي اجول دي خپل زانونا وضل عنهم اورق بشدون ما كانوا يفترون اغسچ دوس دروغ جوړول لا جرم خامخ انهم في الاخره هم الاخسرون يقينا دو په اخرت کې لوی تاوانيان دي ان الذين امنوا يقينا هغه کسان چې ایمان راوړې دي وعملوا الصالحات وعملنا كوي په طريقه پیغمبر واخبطوا الى ربهم وعجز كي رفلتا اولائک دغا کسان اصحاب الجنت جنت والدی هم فیها خالدون دیو بپاغی کی ہمیشوی مثل الفریقین مثال دا دید وانو ڈلو کل اعما پشاندڑون والاسم یو دا کندے والبصیر یو دا لیدون کی والسمیع او دا اوریدون کی حل یستویان مثلا آیا برابر دی داد وانا پا مثال کی افلا تذکرون آیا نسیت ناخ لیتاسو ولقد ارسلنا يقنا لغله منغ نوح عليه السلام الى قومه قوم دهغتا اني لكم نذير مبين اول يقنا زستاسو دپار ير وركون كه امخارا الا تعبدوا الا الله بيانكم چم کوي بندگي ده هچا سوا د الله نا اني اخاف يقنا زيريكم عليكم پتاسو باندي عذاب يوم اليم ده عذاب دورج درناكنا فقال الملأ الذين كفروا والغطان هغا کسان چې کفر کړو من قومه د قوم د هغه نه ما نراک شنین مونتا الا بشر مثلنا مگر بند زمون پشان وما نراک تبعک ونین مونګ دا چې تابیداری کويستا الا الذين مگر هغه کسان هم ارادلنا چې هغه زلیل دی په مونږ کې بعد الرأی بی فکره بی سوچا وما نرا لكم ونین مونږ تعالی علینا فزان بانی من فضل حز غروالے بل نظنکم کاذبین بلکہ گمان کو مونگ پتا سبانی دروغ جن قارا اویل حقا یا قوم اے قوم زما ارائیتم آیا فکر کرے دے تاسو انکم تو علا بینت من ربی قیمز پخکار دلیل دا طرف درف پلنا و آتانی رحمت من عندی اورا کرے ما تخاص رحمت پیغمبری دخ پل طرفنا فعمیت علیکم ندا پٹ پاتی شوی دی پتا سباندے انو لزمکموها آیا پزور منوال شمونگا آیا پزور مناوال شمونگا پا تاسو باندی و انتم لها کارهون و حال دا چی تاسو دیل ربد گنی و یا قوم اے قوم زما لا اسألکم علیه مالا سوال نکم ستاسونا پا دی بیان کولو باندی ده اسمال ان اجری الا علی اللہ ند بدل زما مگر د الله سره دا وما انا ونم ز بطارد الذين شړون کې د هغه کسانو امنو چې ایمان راوړې انهم ملاقو ربهم یقینا دوب مخامخ کېږي در خپل سره ولکنی اراکم قوما تجهلون لیکن زوینم تاسو لره داسې قوم چې ناپوهی کوي ويا قوم او اي قوم زما من ينصرني من الله سوق ببچ کې ما د عذاب د الله نه ان طردتهم کذا اشرم دی ولرا افلا تذکرون آیا نسیت ناخ لئی تاسو ولا اقول لکم او نیمز تاسو تا
عندي چې زما سره خزائن الله اختیار د خزانو د الله دی ولا اعلم الغيب او نه پوهیږم زه په غیب باندې ولا اقول اني ملك او نه يم زه چې زه ملک فرښتې یم ولا اقول للذين او نه يم زه په بار د هغه کسانو کې تزدري اعینکم چې سپکې ګڼي سترګې ستاسو لن یؤتیهم الله خیرا چې هیڅ چرې به ورنه کې الله دیو ته څه خیر الله اعلم الله ښه پوهیږي بما في انفسهم فهغه سګه چې پزړونو د دیو کې دي انی اذا لمن الظالمین یقینا زب په دغه وخت کې خامخا د ظالمانو نه يم قالوا ويل دیو یا نوح اے نوح علیہ السلام قد جادلتنا جګړه وکړه تا زمونږ سره فاکثر تجدالنا نزیات دکړه جګړه زمونږ فاتنا نراوړ مونږ ته بما تعدنا هغه شی چې روي ته مونږه په هغه ان كنت من الصادقین کئ ته درښتوننا قال اول نوح علیہ السلام انما یاتیکم به الله یقینا رابور تاسو ته دا عذاب الله ان شاء کچری اغواړي وما انتم بمعجزين او نه تاسو بچ کیدون کی د هغنا ولا ينفعكم او ندر کوي فائدہ تاسو ته نصحي نسيت زما ان اردت كز اوارم ان انصح لكم چ نسيت وكم تاسو ته ان كان الله كچري الله يريد غالي ان يغويكم چ بلا رکی تاسو هو ربكم هو الله تاسو رب دے و الیه ترجعون او خاص اغتب اوغرز ولا شي تاسو ام یقولون افتراه آدو وای چې د ځانه جوړ کړی دی قل تورته وایا ان افتریته کما د ځانه جوړ کړی وي فعلی اجرامی نو زما په ذمه دی جرم کول زما وانا بری ان او زه خلاص او جدا یم مما تجرمون د هغې جرمونو نه چې تاسو کوئ و اوحی الی نوح او وحی وکړی شو نوح علیه السلام ته انه لن یؤمن چې یقینا هیڅ چرې ایمان نه راوړي من قومک د قوم ستانه الا من قد امن مگر هغه څوک چې ایمان راوړی دی فلا تبتئس نو مخه پکیگا بما کانوا یفعلون په هغه کارونو چې دوی کوي واصنع الفلک او جوړه که کشتۍ به اعیننا په سترګو زمونږ په روبرو زمونږ و وحینا په وحي زمونږ ولا تخاطبنی او مکو سفارش ماته فی الذین ظلموا په باره د هغې کسانو کې چې ظلم یې کړی دی انهم مغرقون یقینا دو بغر کولی شي ويصنع الفلك او هغه جوړول کشتۍ وكلما مر عليه او کله چې به تیر وته په هغه باندې ملعون د غټانو یوه ډله من قومه د قوم د هغه نه سخرو منه نو ټوغې به یې کولی په هغه پورې قال نو هغه به ویل ان تسخروا منا که تاسو ټوغې کوئ په موږ پورې فانا نسخر منکم نو موږ به هم ټوقې وکړې په تاسو پورې کما تسخرون لکه چې تاسو په موږ پورې ټوقې کوئ فسوف تعلمون ان زرد چ پوها بشی تاسو من یاتیه عذاب یخزیه پچا بان چرا بش عذاب چی شرمای باغا چی شرمنده بکڑی و یحل اورا بش علیه باغ بان عذاب مقیم عذاب ہمیشہ حتا تر دی پوری اذا جاء امرنا کل چراغ حکم فعذاب سرا وفارت تنور اور او خٹ کی دو تنور قل نحمل فيها اول منګه سواره کوي په کشتۍ کې من کل زوجین اثنین د هر سیز نه جوړی یعنی دوه سیزونه و اهلک او کورنۍ خپلا الا من سبق علیه القول غیر د هغه چانه چې مخکې شوی د پاغې باندې فیصله د عذاب ومن آمن او هغه څوک چې ایمان راوړی دی وما آمن معه او ایمان نه دی راوړی په هغه باندې الا قلیل مگر لږو کسانو وقال ركبوا فيها وفرمال الله سوار شي په کشتۍ کې بسم الله په امداد د نوم د الله مجرها رواني دل دهغي ومرساها ودر دل دهغي دي ان ربي يقينا رب زما لغفور الرحيم بخنه كون کې ده او رحم كون کې ده وهي تجري بهم او دا کشتۍ روانه او فدو باندې في موجن په داسې چپو کې کل جبال چې د غرونو په شان وي ونادى نوح ابنه او آواز كن عليه السلام خپل زويتا وكان في معزل او هغه د کشتۍ په ډډه یا بني اركب معنا چې ایز به سور شه زمونږ سره ولا تكن او مکیگا مع الكافرين د کافرانو ملګری قال او هغه سآوي پنائب اوسم الى جبل د غرت يعصمني من الماء چې بچ پکې مال رد دي ابونا قال اول نوح عليه السلام لا عاصم اليوم نشت بچ کونکے من امر الله نند عذاب د الله نه الا من رحم مگر هغه ذات چې رحم وکي یعنی الله وحال او راغله بینهما الموجود دیو په منځ کې چفا ف
فکان من المغرقین نو شیده ده غرق شونا. وقیل او اویلشو یا ارض بلعی ما اکی ازمکی واپس تیری کوبا خپلی و یا سما او اقلعی او اے اسمان بندکر اوبا وغیظ الماء وكمشوبه وقضي الامر فيسر اوکړې شو د معاملې د دیو واستوت على الجودي او برابر ادرې د لکشتي په جودي غربان دي. وقيل او ویل شو بعدا تباهي د للقوم الظالمين قوم ظالمانو لرا. ونادى نوح ربه او فعجزي اواز کو نوح عليه السلام رب پلتا فقال وي ويا ربي اي رب زما ان ابني من اهلي يقنا زما زوي زما د کورنين ده وان وعدك الحق يقنا استا وعد حق ده وانت احكم الحاكمين او تخفي سلكون كي د طول فيسلكون كنا. قال او فرمائل الله يا نوح اي نوح عليه السلام انه ليس من اهلك يقنا ده ده د کورنين استانا انه عمل غير صالح يقنا د عمل كار يقنا د عمل اغن ده نيك. فلا تسألني ندعا مغوار زمانا ما ليس لك به علم فبارد حقك شنشت تالرد حقي ده ايمان فبارك علم يقيني. إني أعذك يقنا زنسيتكم تاتا منكم تا أن تكون من الجاهلين چنشيت دنافوه ددلنا. قال ربي أويل ده ايرب زما إني أعوذ بك يقنا زفناي غوارما بك فتاسر أن أسألك چدعا غوارم ستانا ما ليس لي به علم داغچا فبارك چنشت مال رداغي فإيمان بانهس علم يقيني. وإلا تغفر لي أو كتا أنكري بخن مات وترحمني أو رحم أنكي فما أكم من الخاسرين نزبشم دتاوان كون كنا. قيل أويليش يا نوح اهبط بسلام منا اے نوح علیہ السلام کشا سرد سلامتیان پتابان زمونگ دا طرفنا و برکات علیکا و برکتون زمونگ دا طرفنا پتابان دی و علا امم من معک او پا بعض امتون بانی چی پیدا کی گی با پیدا کی گی با دا غچان چی ستاسر دی و امم او نور دیر امتون بوی سنمتعهم چی مزید دنیا بورکو منگ غیل را. ثم يمسهم منا عذاب أليم أو بعب في وشي فدو پوري زمون ده طرفنا عذاب درناك. تلك من أنباء الغيب دا چه بيان شوال بعض ده خبرون ده غيبون دي نوحيها إليك چه وحيك ومونغ ده غيطاتا. ما كنت تعلمها أنت ولا قومك من قبل هذا نوي پوها پا غيبانتو أو نقومستا مخكد دينا. فاصبر نصبر كوا ان العاقبه للمتقين يقنا انجام د پاره د متقیان ده. والى عاد اخاهم هودا او لغلو مونږ عادیان ترور د هغه هودا عليه السلام. قال او ولد يا قوم اعبدوا الله اي قوم زما بندگی خاص د الله کوي ما لكم من اله غيره نشتتاس له حاجت پوره کوونکې سیوا د هغنا ان انتم الا مفترون نتاس مگر دروغ جوړوي. يا قوم اي قوما لا اسالكم عليه اجرا زنغوارم ستاسون فدي حس بدلا ان اجري ند بدل زما الا على الذي فطرني مگر فحق ذات باندي چزي پیدا کرم. افلا تعقلون ندع قلن ولكار ناخلين. ويا قوم استغفروا ربكم او اي قوم زما بخن اغواري درفنا ثم توبوا اليه بيا توبوا باسي حغتا يرسل السماء عليكم مدرارا رالیگی بباران پا تاسو بان دیر دا ضرورت برابر. ویزیدکم او زیاتی بکی تاسو لر قوتن طاقت الى قوتکم دا طاقت ستاسو سرا. ولا تتولو مجرمین او مخمگر زوی جرم کونکی. قالو یا هود اویلدو اے هود علیہ السلام ما جئتنا ببینت تان دیرا وڑی منتسخ کار دلیل وما نحن بتاركي آلهتنا او نيومنگ پري خودن کي خپل مددگاران معبودان استاد وينا د وجنا عن قولك وما نحن لك بمؤمنين او نيومنگ استا په خبر باور كون کي. ان نقول من نوايو الا اعتراك بعض آلهتنا بسو مگر دا خبر چ رسول تا تا بعض مددگاران زمونگ تکلیف او مرض د مزغو. قال او ويلد إني أشهد الله يقنا زقواكم الله واشهدوا تاسهم قواشي أني بريء مما تشركون يقنا زبيزار أو جدائم دهغا چانا چه تاسو شرك كوي من دونه سواد اللهنا
فکیدونی چل جوړ کای ماتا ټول جميعا ټول په یوځه ثم لا تنظرون بعمال مهلت مرا کوي انی توکلت علی الله یقینا ما ځان سپارلې ده په الله باندې ربی و ربکم چې رب زما او رب ستاسو ده ما من دابتن نشته ده هیڅ زنده سر الا هو اخذ بناصیتها مگر الله نیونکې ده د ویختو د تند د هغې ان ربی یقینا رب زما علی صراط مستقیم په برابر لار باندې ده فان تولوا نکتاس مخگر زوی فقد ابلغتکم نو که تاسو مخ ګرځوئ نو په ما باندې ګناه نشته ځکه چې رسولی دی ما تاسو ته ما ارسلت به الیکم هغه پیغامونه چې زرا لیږلی شوی یم په هغې باندې تاسو ته ویستخلف ربی قوما غیرکم او رستو به راولي رب زما بل قوم سوا ستاسو نه ولا تضرونه شیئا او ضرر نشئ ورکولی هغه ته هیڅ ان ربی یقینا رب زما علی کل شیء حفیظ په هر څیز باندې ساتنه کوونکی دی ولما جاء امرنا هرکل چراغ حکم د عذاب زمون نجینا هودا نبچکم هود علیہ السلام والذین آمنوا حق کسان لرچ ایمان راوڑو مع هودا غسر برحمت مننا پسبب در رحمت زمون ونجیناهم او بچکرل منگدیو من عذاب غلیز د عذاب سخنا وتلک عادون او دغ عادیانو جحدو بی آیات ربهم چی انکار کرو د آیاتون در اخپلنا وعصو رسوله او نافرمانی کړیو د رسولانو د هغنا واتبعوا امر فرعون او تابعداري کړیو د واتبعوا او تابعداري کړیو د امر کل جبار عنید د طریقې د هر سرکش عنادی وادبعوا فی هذه الدنيا او پر لپسې اولیګلې شو په دیو پسې په دی دنیا کې لعنت اللعنت ويوم القيامه او په ورځ د قیامت هم الا خبر شي ان عادا كفروا ربهم يقينا عاديان انكار کړو درفلنا الا خبر شي بعدا لعاد قوم هود تباهدا عاديان لرچ قوم د هود عليه الصلاه والسلام ده والى ثمود اخاهم صالحا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من اله غيره وإلى ثمود أخاهم أوليغلو منغ ثمود يانو ترور دهغوي صالحا صالح عليه السلام قال دو يا قوم اعبدوا الله أي زما قوم بندگيك خاص دا الله كوي ما لكم من إله غيره نشتري تاسو لرسوك حجت پورا كون كي سوا دهغنا هو أنشأكم من الأرض هغه پیدا کړی تاسو د ځمکې نه واستعمرکم فیها او آباد کړی تاسو په دې ځمکه کې فاستغفروه نو بخنه غواړئ د هغه نه ثم توبو الیه بیا توبه وباسئ هغه ته ان ربی قریب مجیب یقینا رب زما نږدې دی او قبلونکی دی قالوا ویل دیو یا صالح ای صالح علیه السلام قد کنت فینا مرجوا یقینا توی په من کې امید لرلی شوی قبل هذا مخکد دینا اتنهانا ان نعبد ما يعبد آباؤنا آیت من من کوي د دینه چې بندگی وکړو د هغه چا چې بندگی کوله مشرانو زمون و اننا لفی شک مما تدعونا او یقینا مونږ په شک کې یو د هغه خبرې نه چې تبلی مونږه الیه غی ته مریب کلک شکو قال یا قومی اویل دا ای قوم زما ارأيتم خبر راكي مات ان كنت كشريم زعلى بينة من ربي فخكار دلل بان درب خبلنا ورزقني او راكي مات من هدى طرف خبلنا رحمة رحمة نبوت فمن ينصرني نسوك تيج ما ببچكي من الله دا الله دا عذابنا ان عصيته كشري زداغنا فرماني اكرم فما تزيدونني غير تخسير ننزيات ويتاس مال رسواد تاواننا ويا قوم او اي قوم هذه ناقة الله دا وخد الله دا لكم آية تاسلر يوم معجزة فزروها نفريق دي تأكل چه خوراك كي في أرض الله فزمك دا الله ولا تمسوها بسوء او مرسو دي تهستكلف فيأخذكم نؤبن ستاسلر عذاب قريب عذاب نزدي فعقروها ندوها غوجل فقال تمتعوا في داركم ثلاثة أيام نو اوه الحقا
د ژوند مزي واخلي په خپل کورونو کې درې ورځې ذلک وعد غیر مکذوب دا وعده د بی د دروغو فلما جاء امرنا نو هر کله چې راغی حکم د عذاب زمون نجینا نو نجات ورکوم مونږ صالحا صالح علیه السلام والذین آمنوا هغه چاله چې ایمان راوړو معهود هغه سره برحمت منا فخاص رحمت زمون ومن خزی یومئذ او د شرمندګۍ د دغه ورځنه ان ربک یقینا ربستا هو القوی العزیز هغه ډیر طاقت والا حضور ور دی واخذ الذین ونوا ظلموا الصیحة ظالمان لرتیز چغی فاصبحوا فی دیارهم جاسمین نشول دیو پکورونو کې پړ مخ پراته مړه کعلم یغنو فیها فناشول گویگی چی دنو سیدل پاگی کی الا خبر شی ان سمود کفروا ربهم یقنن سمود یانو کفر کڑو پر اپل الا خبر شی بعدل لثمود حلاکت سمود یانو لرا ولقد جاعت رسولنا ابراہیما او یقنن راغلیو ملائک زمون ابراہیم علیہ السلام تا بالبشرا پزیر سرا قالو دو اویل سلاما سلام دی پتا باندی قال هغه ول سلام سلام دی پتا سو باندې فما لبسنو حصار نشو انجا بعجل حنيز تر دې چې راتله وکړل پسخي ورید کړې شوی فلما راانو هر کله چې ویلدل ايديهم لاسونه د دولا تصل الیه چې نرسیدل هغه خوراک ته نکرهم نو ناشنا وګڼ دیولرا او اوجس منهم خيفه او پزل کې راغله د دیونه یرا قالوا لا تخف دو ول ميرگا انا ارسلنا يقنا لغليشو يومنغ الى قوم لوط قوم دلوط عليه السلام تا وامرأته وببدد خزدد قائمة ولا روا فضحكت نخوشعلش وفبشرناها بإسحاق زير وركمها غيت فإسحاق عليه السلام ومن وراء إسحاق يعقوب او رسد إسحاق عليه السلام نفى يعقوب عليه السلام سرام قالت اوه الحغي يا ويلتا هي تعجب ده االد اعزب بچه زیگوم و انا عجوز او زبودیم و هادا بعلی شیخا و دا خاون زماده بودا ان هادا لشیعن عجیب یقنن دا خامخا کار عجیب ده قالو دو اویل اتعجبین آیت عجب کوی من امر الله دا کار دا اللہ نرحمت اللہ رحمت دا اللہ دیوی و برکاته و برکتون دا حق علیکم پتاسو باندی اهل البيت ايكو رنيد ابراهيم عليه السلام انه حميد مجيد يقنا الله استعلى شهده او لوي والده فلما ذهب عن ابراهيم الروع نحركل چلاند دا ابراهيم عليه السلام نيرا وجاءته البشرى وراغه هغه تزيره يجادلنا نبحثك شروق زمون سره فی قوم لوط پبار د قوم د لوط علیہ السلام کی ان ابراهیم یقینا ابراهیم علیہ السلام لحلیم خامخا صبرناک اواه نرم دردمن منیب انابت کو ان کے او غرزید ان کے او حق تا یا ابراهیم دی اول اے ابراهیم علیہ السلام اعرض عن هذا مخواڑ ود دینا انه قد جاء امر ربک بیشک یقینا راغل دے حکم دربستا پہلاکت ددیو سرا و انہم آتیہم عذاب غیر مردود او یقینا راتلن کے دے پدیو بان عذاب چین دے واپس کڑے شوے ولما جاعت رسولنا ہر کل چراغل الملائک زمونگا لوتن لوت علیہ السلام تسیع بہم خفشد حوی پوجا و ضاق بہم زرعن او تنگ اشو پدیو بان ازلو وقالا ویوی حادا یوم عصیب دا ورزد سختا وجاءه قومه او راغ دت دد قوم يهرعون اليه چراز غلی دل شو د طرفتا ومن قبل د دین مخک کانو يعملون السيئات دی وچ کول نا کار کارونا قال دول يا قوم اي قوم زما هؤلاء بناتي دا زنان استاس زما لون دي هن اطهر لكم دو حلال دي تاسو لرا فاتقوا الله نو يريغد الله نو ولا تخذوني في ضيفي او مشرم و امال رف بارد ملمنو زما کی علیس منکم رجل الرشید اینشت استاسو نسل اخیار قالو دیو اویل لقد علمت یقنن تخپوهی گی ما لنا فی بناتک من حق چینشت منگل رف لنستا کس حجت و انک لتعلم و یقنن تخپوهی گی ما نورید بحغس چی منگ غوارو قال د اویل لو ان لی بکم قوتن ارمان دے چمال روی پتا سبان طاقت او آوی الى رکل شدید یا پنای حسل ولی ما قبل اکلکتا
قالوا دي ملائكوا يا لوط اي لوط عليه السلام انا رسل ربك يقينا من راجي قلي ملائك يستعد رب لن يصلوا اليك هرگز نشر سيد الادي وتعت فزرر فاسر باهلك نبوز كورن اخبلا بقطع من الليل پٹوکڑا دشپے کی ولا يلتفت او شات دي نغوري منكم استاسنا احد حسوك الا امراتك سوا د خزستانا انه مصيبها ما اصابهم یقینا دی تبرسیگی ہاں عذاب چی دی قوم ترسیگی ان موعدهم الصبح یقینا نیٹا دا عذاب دا دی وقت سبا دے علیس الصبح بقریب آین دے سبا نیز دی فلما جاء امرنا نحر کل چراغ عذاب زمونگا جعلنا عالیہا سافلہا اگر زمونگا برا طرف دکل لاندی دہاوی و امطرنا علیہا وراور والمنگ پدیوبان حجارتن کانی من سجیلن د په خوشونه په اور کې منضود پر لپسې مسومتا نخو والو عند ربک فنز دربستا و ما هی او نو هغه من الظالمین د ظالمانو نبی بعید لري و الی مدین اخاهم شعیبا او لګلو مونږ مدین ترور د هغه شعیب علی السلام قال اول د یا قوم اعبدوا الله یقوم زما بندگی خاص کوي الله لرا ما لکم من اله غیره نشت تاسو در حس حق دار د بندگی سیوا د هغنا ولا تنقصوا المکیال والمیزان او مکم وی پیمانا اتلا انی اراکم یقینا زوینم تاسو لر بخیر په مال دارای کی و انی اخاف علیکم او یقینا زیریگم په تاسو باندے عذاب یوم محید د عذاب دور جراگی رون کنا و یا قوم او اے قوما اوف المکیالا پورا ورکو وی پیمانا والمیزان او تلا بالقسط پا انصاف سرا ولا تبخسوا الناس اشیاءهم او مکم وی دخلقن مالون دهغی ولا تعصوا فی الارض مبسدین او مگر زی پز مکا کی ورانے کون کی بقیت اللہ خیر لکم تعد اللہ ورد تاسو لرا ان کنتم مؤمنین کتاسو خبر منون کی وما انا علیکم بحفیظ او زنیم فتاسو بان نگہبان ساتن کون کی قالوا دي اويل يا شعيب اي شعيب عليه السلام اصلاتك استاد تامرك حكم كيتا ان نترك شفريق دم ما يعبد اباؤنا هغ طريقه بندگي كول فاغ سر مشران زم او ان نفعل في اموالنا ما نشاء يا فريق دو كار كول فخل مالون كي فرزا خپل سرا انك لانت الحليم الرشيد يقين انت فخل گمان كي صبر نا كو اخياري قال اويل دا یا قوم اے قوما ارائیتم فکرو کی تاسو ان کنتو کیمز علا بینت من ربی فخکار خبر دا طرف دا رب زمانا ورزقنی منہ رزقا حسنا او راکڑے ایمات دخپل طرفنا نعمت خیستا وما اریدو زنغوارم ان اخالفکم الی ما انہاکم عنہو چلاشم پا خلاف ستاسو حقا کار کولو تا چتاسو منکوم دا غینا ان اریدو زنغوارم الا الاصلاح مگر اصلاح کو المستطاعت تر سوچ طاقت لرم وما توفیقی الا باللہ او ند زما مدد مگر پا اللہ دے علیہ توکلت خاص پا حغم آس پار لے دے زان و الیہ انیب او خاص حغت زور گرزم و یا قوم او اے قوم زما لا یجرمنکم اے قوم زما سبب دی جون نشتا سلر شقاقی دشمنی زما ان یصیبکم د دې خبره چې ورسیږي به تاسو ته مثل ما اصاب قوم نوح پشان د هغه چې رسیدل قوم د نوح علیه السلام ته او قوم هود او قوم صالح یا قوم د هود یا قوم د صالح علیهم السلام ته وما قوم لوط منکم ببعید او نه دې قوم د لوط علیه السلام ستاسو نه سلری واستغفروا ربکم او بخنه غواړی درفلن ثم توبوا الیه بیا توبه وباسی هغه ته ان ربی رحیم ودود یقینا رب زما رحم کون کې دے او من کون کې دے قالوا دی اویل یا شعیب اے شعیب علیہ السلام ما نفقه نفویگو منگا کثیرا مما تقول پڑیر اغ خبرو چتیوے و انا لنراک فینا ضعیفا او یقینا منگ خام خاوینو تالا رب منگ کمزورے ولولا رحتوکا او کستا خاندان نوے لرجم ناکنو منگ بتا سنگسار کڑے وے وما انت علینا بعزیز او تنیف منگ بان عزت من قال دا اویل یا قوم اے قوما ارحتی اے زما خاندان اعز علیکم دیر عزت من دے پتا سباند من اللہ دا اللہنا واتخذتموه اگردو تاسو حغلرا وراءکم ظهریا رستو دا زان نشات غرزو علی شوے ان ربی یقینا رب زما بما تعملون محیط پاغ کارون جتاسوی کوئی را گیر ان کے دیں
ولا قوم عملوا اي قوم زما کار کوي علی مکانتکم پخپل طریقه او طاقت باندې انی عامل یقینا زهم کار کوونکه امد دعوت سوف تعلمون زرد چ تاسو بپو واشی من یاتیه چ سوق دے چراب شی حغتا عذاب عذاب یخزیه چ رسوا بکڑی ومن هو کاذب او سوق چ دے دروغ او سوق چ دروغ جنوی ورتقبو انتظار کوی انی معکم رقیب یقینا زوم تاسو انتظار کوونکه یم ولما جاء امرنا هرکل چراغ حکم د عذاب زمون نجینا شعیبا بچکو من شعیب علیہ السلام والذین آمنوا هغا چالا رچ ایمان را وڑیو معهود هغا فمل گرتیا کی برحمت مننا فوجد رحمت زمون و اخذت اللذین اونی والظلم الصیحة ظالمان لرحبتنا کی چغی فاسبحو نشولدو فی دیارهم پخبل کورن کی جاسمین پڑمخ پراتا امرا کعلم یغنو فیها پناش ولک چدیونو دیرشوی په غزه کی الا خبر شی بعد لمدین تباهد مدین والو لرا کما بعدت سمود لک چ تباش ول سمودیان ولقد ارسلنا موسی و یقنا لگل ام موسی علیہ السلام لرا بیااتنا فمعجزو خبر و سلطان مبین و دلیل خار سرا الى فرعون تا و ملئه و غتان و دهغتا فتبعوا امر فرعون نروان شدو په طریقه د فرعون پسې وما امر فرعون برشید او نو طریقه د فرعون هیڅ پیدا والا یقدم قومه وړاندې بزید قوم خپل نه یوم القیامت په ورځ د قیامت فاوردهم النار نورن باسی بدو لر اورتا وبئس الورد المورود او ناکار ګدر دې دغه چورتل ورته کې دیشی و ادبعو او پر لپسې کېږي په دې باندې فی هذه په دې دنیا کې لعنت ويوم القيامة وفورج ده قيامت بئس الرفد المرفود ناكار ده نعمت چه ورکڑه شو ذالك من انباء القرى دا چه ذكر شو بعد ده خبرون ده کلون ده نقصوه عليك چه بانه ومونگ فتابان ده منها بعد ده غين قائم والاردشت وحصيد او نور دل دل کڑه شوی ده وما ظلمناهم او ظلم نده کڑه مونگ فدیو بانده ولكن ظلموا انفسهم لیکن ظلم کودو پخبلو زانونو بانده فما اغنت عنهم نلرن كدديونا آلهتهم التي مددگاران دديو حغ يدعون چدورا بلل من دون الله سوا د الله نه من شيء هس مصیبت لما جاء امر ربك کله چ راغی عذاب د رب ستا وما زادوهم او زیاتی نه کدیو لر غیر تدبیب سوا د تباهینا وكذلك اخذ ربك او دغه شان نیول د رب ستا دی اذا اخذ القرى هر کله چ نسی کنو لرا وهي ظالمه او هغوی ظلم کوونکی وی ان اخذه اليم شديد يقينا ولده غدرناك او سخدي ان في ذلك يقينا فديك لايه لمن خاف عذاب الاخره اشتد خامخ عبرت اغچال رچيريگ د عذاب د اخرتنا ذلك يوم مجموع له الناس دا داس اورز د چ جمع بکڑے شدی تطور خلق وذلك يوم مشهود او دا داس اورز د چ گواہی بکڑے ش پاوی کی وما نؤخره الا لاجل معدود او نورست کودا مگر نیٹے لگی پورے شمارندا يوم ياتي لا تكلم نفس یو هغه ورځ چې راشي نیټه خبرې بنش کولای هیڅ نفس الا باذنه مگر په حکم د الله سره فمنهم شقی وسعید نسوق بددی و بدبخت وي او سوق به نیکبخت وي فاما الذين شقوا نو هغه کسان چې بدبخت وي ففي النار نو دیو په اور کې وي لهم دیو لره فيها پاغې کې زفیر اسویلی و شهیق او هناره وي خالدین فيها همیشه به دیو پاغې کې ما دامت السماوات والارض سو پوری چوی آسمانو نوزمکا دهاغ وخ الا ما شاء ربک مگر هاگ کسان چو واری ربستا ان ربک یقینا ربستا فعال لما یرید کو انکے دهاغ کار دے چو واری و اما الذین سعیدو او هاگ کسان چو نبخکڑے شوی دی ففی الجنتی دا اول نب داخلی گی پا جنت کی خالدین فی آہمیشہ بے پاگی کی ما دامت السماوات والارض ترسو چی وی اسمان و نوز مکد حق وقت الا ما شاء ربک مگر حق کسان چو وارستا رب عطا ان بخششت غیر مجزوز بی انتہا فلا تکن مکیگت فی مریت مما یعبد هاولا پشکی دا وجد حقنا چی بندگی کبی دا کسان ما یعبدونا
بندگی نه کوي دی الا کما یعبد اباؤهم من قبل مگر پشان د هغه چې بندگی کوله مشرانو د دیونه دینه مخکي و ان علم وفوهم او یقینا موږ به پوره ورکو دی تنصیبهم برخه د غیر منقوص چې هیڅ نیمګړی بنوي ولقد اتینا موسی الکتاب یقینا ورکړو موږ موسی علی السلام ته کتاب تورات فاختلف فيه نو اختلاف وکړې شو پاغې کې ولولا کلمه سبقت من ربک او کنه نه ته د عذاب چې مخکې مقرر شوی د طرف د ربستانه من ربک د طرف د ربستانه لقضی نو خامخا فیصله بشو و بینهم فمعند دیو کې و انهما یقینا دیو لفی شک منه مریب خامخا په شکری د دینه چکلک شک دی و ان کل لما او یقینا هر یو د دیونه هر کله چې را پورته بکړې شي په ورځ د قیامت لیوفینهم ربک اعمالهم نو پرب ورکی دیو طرف ستا بدل د عملونو د دیو انه بما یعملون خبیر یقینا الله د دیو په عملونو خبردار دی فاستقم کما امرتا تنگ اوسف ادن لک سنگ چ حکم شوی دی تا تا ومن تاب معک او هغسوک هم چې ګرځېدلی دی الله تستا په تابعدارۍ کې ولا تطغو او د حد نه متینه گئی انه بما تعملون بصیر یقینا الله په هغه عملونو چې تاسو یې کوئ لیدونکی دی ولا ترکنو الى الذين ظلموا او مکه گئی هغه کسانو ته چې ظلم کړی دی فتمسکم النار نو برسی تاسو ته اور وما لكم من دون الله او نبی تاسو لره سوا د الله نه اولیاء هیڅوک بچ کوونکی دوستان ثم لا تنصرون بیا به مدد هم نشی کېدی تاسو سره واقم الصلاة او پابندی کو د منځونو طرفین نهار په دوانو طرفونو د ورځې و زلفا من الليل او په اولن ساعتونو د شپه کې ان الحسنات یقینا خ عملون يذهبن السيئات بوزي بدولرا ذلك ذكرى للذاكرين دا نصیحت ته د پاره د نصیحت قبلونکو واصبر او صبر کو فان الله یقینا الله لا يضيعن برباد اجر المحسنين ثواب د خیر عمل کوونکو فلولا كان من القرون نو ولی نو ده هغه پیړونا من قبلکم چې تاسو نه مخکې وي اولو بقیه پوه وال خلق ینهون عن الفساد چې منې کول د گناهونو نه فل ارض پزمکه کې الا قلیلا ممن انجینا منهم مگر لک کسان ده هغه کسانو نه چې بچ کړل مونږه هغه دې دیونه وتبع الذين ظلموا او اولګیدل هغه کسان چې ظلم کړو په مین ده هغه مال کې ما اترفو فيه چې مسکړې شو دو په هغه کې وکانو مجرمین او دو جرم کوونکي وما کان ربک او نه دې رب ستا لیهلک القرا چې هلاک کلواله بظلم په وجه د ظلم ده هغه وي او اهلها او حال دا چې اوسیدونکي ده هغه مصلحون اصلاح کوونکي وي ولو شاء ربک او که غختل استا رب لجعل الناس خامخا ګرځولې به وي خلق لرا امه واحده یو ډله ولا يزالون مختلفين او هميشه بدو اختلاف کوونکي الا من رحم ربك مگر هغه سوک چې ستا رب په هغه رحم وکړي ولذلك خلقهم او د دې د پاره دوی پیدا کړی دي وتمت كلمه ربك او پر شوی د فیصله د رب ستا لامل ان جهنم خامخاب ز دکم جهنم من الجنه والناس اجمعين د پیریانو او د انسانانو په یوځه وكلا نقص عليك ارها او هر یو لره بیان او مونږه پتا باندې من انباء الرسل د خبرونو د رسولانو نا ما نثبت هغه چکلکو به پاغه صرف عاد کزلستا وجاءک اور اغله تا ته فی هذه الحق فدی قصو کی حق بیان وموعدتنا ونسیت وذکر او یاداش للمؤمنین د پاره د مؤمنانو وقل للذین اوهغه کسانو تلا یؤمنون عملوا چ ایمان نلری عمل کوی علی مکانتکم پخپل طریقه باند ان عاملون یقینا منغهم عمل کون کیو پخپل طریقه سرا وانتظروا انتظار کوی ان منتظرون منغهم انتظار کون کیو وللہ خاص الله لرا غیب السماوات والارض علم او اختیار د پټو سيزونو د اسمانونو او د زمکه دی و الیه یرجع الامر خاص اغه اگر زولے بشکارونه ټول کله ټول فعبده نو بندگی خاص د الله کوي وتوکل علیه او ځان سپاره پاغه باندې و ما ربک بغافل عما تعملون او نه دېستا رب غافل ده هغه عملون نه چې تاسو یې کوي بسم الله الرحمن الرحیم خاص پنوم د الله امداد غواړو په شروع کولو کې چې رحمان او رحیم دې الف لام را الله علم دې په معنی د دې حروفو تلك آیات الكتاب المبین
دا آیاتونه د داسې کتاب دي چې صفا صفا بیان کوي. انا انزلناه قرآنا یقینا موږ نازل کړی دی دا قرآن عربیا په واضح ژبه د عربۍ کې لعلکم تعقلون، د دې دپاره چې تاسو پوه شئ. نحن نقص علیک موږ بیانو په تا باندې احسن القصص خیسته بیان بما اوحینا په وجا دا وی چې موږ وحی شروع کړی د الیک تا ته هاذا القرآن د دې قرآن و ان کنت من قبله لمن الغافلین اگر چې ته وی د دې دراتلو نه مخکې د به خبرونه. اذ قال یوسف لابیه هر کله چې وی یوسف علی السلام خپل پلار ته یا ابت ای پلارا انی رایت یقینا ما ولدل په خوب کې احد عشر کوكبا یول استوری والشمس والقمر نور اوس بومی رأيتهم لي ساجدين أمل دل دو لرچ ما تخكت كي دون كي دي. قالن اوهل حغيا بني اي بچيا لا تقصص رؤياكا مبيان ودا خوب رنخ پلوتا مبيان ورؤياكا خوب على اخوتك رنخ پلوتا فيكيدو لك كيدان جول بكستاد زرر دا پارا چل ان الشيطان يقنا شيطان للإنسان دا انسان دا پارا عدو مبين دشمن خار دي. وكذلك ودغسي يجتبيك ربك وركيب تعالى رستا رب ويعلمك وخيبتا من تأويل الأحاديث ده حقيقة ده خبرنا ده مخكنو أنبياء أو ده وحنا ويتم نعمته وفربك اخفل إحسان عليك فتا وعلى آل يعقوب وفعل وعد يعقوب عليه السلام باندي كما أتمها لك چفر کرده ده إحسان على أبويك استافن يكونو من قبل ده دين مخك إبراهيم وإسحاق چه ابراهیم او اسحاق علیهم السلام. ان ربک یقینا استعرب علیم حکیم په هر څه پوه دی او حکمت وال دی. لقد کانا په تحقیق سرشته دی فی یوسف فقصه دی یوسف علیه السلام و اخوته او درونو د هغه کې آیات للسائلین عبرتونه د تپوس کوونکو د پاره. اذ قالوا لیوسف و اخوه هر کله چې وویل دی خامخا یوسف علیه السلام او د هغه ورور بنیامین احب زیاد خوخ دی الى ابینا اپلار زمونگتا مننا زمونگنا و نحن عزبتون او مونگا پورا ڈلیو ان ابانا یقنن زمونگا فلار لفی ضلال مبین خامخا پسادا گئی خکارا کی دے پغلتی خکارا کی دے. نقتلو یوسفا او وجن یوسف علیہ السلام لرا او اطرحوه ارضا یای اغرزوی یو ملکتا وی شڑی یخلو لکم نخالب شتاسو توجه ابیکم مخد پلار ستاسو وتكون شيبتاس من بعده ددين ورست قوما صالحين قوم خلق نیکان توبه وکي. قال قائل منهم اول يو وينكد دونا لا تقتلوا يوسف موجن يوسف عليه السلام لرا والقوه واچو هغل رفي غيابه الجب فدد دكوهي كي يا پتيار دكوهي كي يلتقطه بعض السياره نوبم می هغل ر بعض قافلی والا ان كنتم فاعلین کتا سودا سکون کی نو کوي. قالو ندو اویل یا ابانا ای پلار زمون مالک سوجدا لا تامننا چتپم اعتبار نکوي على يوسف فبارد يوسف عليه السلام کی و انا له لناصحون یقینا من دد خام خاخر خوایو. ارسله معنا دے اولی گزم سر غدن سبا یرتع چ خوراک اکڑی و یلعب او لوب اکڑی و انا له لحافظون او یقین من بدد خام خاص او کئی کون کیو حفاظت بے کو. قال او یل پلار انی یقینا لا یحزننی خف کئی مال را ان تذهبو به چ تاسو بوزی زمان دے و خاف او یریگم ان یاکله الذئب چو بخرد لر شرمق و انتم عنه غافلون او تاسو بدن نا خبر ای. قالوا اويل دي لئن اكله الذئب كچري اخرد لر شرمخ ونحن عزبتنا وحال دا چ مونگ پور ڈلیو انا اذا لخاسرون یقینا مونگ په دغه وخت تاوان انیو. فلما ذهبوا به نو هر کله چی دلر بوتلو واجمعوا او راجمشو او په خ اراده وکړه ان يجعلوه چوا چی دلرا فی غیابۃ الجب په هغه ډډ د کچکو هیګه و اوحینا الیه او وحی وکړه مونږ هغه ته لتنبئنهم بأمرهم هذا چه خامخا خبر بور کیت دیوتا یو ورز دیو دے کار وهم لا يشعرون او دیو نپوهدل. وجاؤوا اباهم راغل دیو پلار خپلت عشاء اندما خام پتیارا کی ابکون جڑائی کولا. قالو دیو اویل یا ابانا اے پلار زمون انا ذهبنا یقنا منگتلو نستبقو مندی موحلی دیو بل نمخ کی دو
وترکنا پرخود مونگا یوسف یوسف علیہ السلام لرا عند متاعنا دخل سامان سرا فاکله الذئب اقور اغل شرمخ وما انت بمؤمن لنا او نئی تباور کون کے زمون ولو کنا صادقین اگر چ مونگ رشتیا وایو وجاؤ او راوڑ دیو علا قمیس ہی دہاق پا قمیس بدمن کذب پوین دا دروغ باندے قال بل سورت لکم انفسکم امرا نپلار اویل بلکی جل کڑے دے تاسو تستاسو نفسو نوس خبرا فصبر جمیل نو صبر خیست دے صبر خیستا خد مالرا واللہ المستعانو خاص دا اللہ نمدد غختلیش علا ما تصفون پا مقابل دہاق خبرو کیچی تاسو یوائی وجاءت سيارة اوراق ليو قافلة فارسلوا واردهم ندو اولغو اغه مشکی خپل دو بور اوډون کې فادل ادلوا نزوړند کړه هغه خپل بوکا قال يا بشرا هذا غلام نو ويل اي ملګرو تاسو باندې زيره دې دا خو یو غلام دې واسروه بضاعه او پټ اوساتو هغه د تجارت په خیال والله الله عليم خفوه دې بما يعملون په هغه چې دې وسکول وشروه او خرس کو دیو هغا بثمنیم بخسین پا قیمت بیکارا حرام پیسی دراهم معدوده روپی لگی دشمار وکانو فیه من الزاهدین او دیوود پا هغا کی دبی رغبتنا وقال الذي اشتراه اول هغا سلی چوائی غستا من مصر دا مصر والون لی امرأته خپل کور والو تا اکرمی مسواهو چی دد اسیدو زی پا عزت سرا خیال ساتا عسى ان ينفعنا امید دے چی نفرا کی مونگ تا او نتخده ولدا یا بی مونگ دزبی پزی اونسو وکذالک او دغسی مکننا زیور کڑو مونگ لی یوسف یوسف علیہ السلام لرفی الارد پزمک دا مصر کی ولنعلمه او چو وخیودت من تأویل الاحادیث دا حقیقت دا خبرنا والله غالب على امره اللہ تعالی زور ورد پخپل کارونو باندے ولیکن اکثر الناس لا یعلمون لیکن ډیر خلق نه پوهیږي ولما بلغ اشده هر کله چې دې اورسید زوانه خپل تا آتے نہ ون ور کو مونږ د ته حکمن د فیصلو قوت و علم او په حدد وکذالک او دغس نجز المحسنین بدل ور کو مونږ خیست عمل کوونکو تا وراودت هلتی او دوک کولا او دوک کولا دلرا هغه خزی دوکا کو دلر اغی خزی هو فی بیتها چی دید اغی پکور کیو عن نفسی دد نفس پبارکی وغلقت الابواب و بندیکلی طول دروازی وقالت حیط لک اوی ویل دت راشتا تویم قال اغا اویل معاد اللہ پناوارم پا اللہ سرا انہو ربی یقینا اغا زما پارنکی احسن مسوایا و خیستکڑی دے زید و سیدو زما انہو یقینا لا يفلح الظالمون نشی بچکی دے ظالمان ولقد حمد بهی او یقینا حقی پورا اراده وکڑ پا یوسف علیہ السلام وهم بها او اراده بکڑے وی حق دغی خزی لولا الرعا برحان ربه کنویلی دلی یوسف علیہ السلام دلیل درب دطرفنا کذالک دغسی اساتو منگ دے لنصرف عنه السوء والفحشاء ددی دپار چواڑو ددن بدکار او بے حیائی انه من عبادنا المخلصين يقينا وديد بندگان زمغنا چی بچ ساتلی شوی دے واستبق الباب او دوانو منډکړه دروازې تا وقدت قميصه او اشلید اشلولو دغه خزی قمیص دده من دبرین د شاده طرفنا والف يا سيدها لد الباب او بیا مند دوانو لرا خاون د خزی د دروازې سرا قالت ندی اویل ما جزاء من ارادا نشته دے سزا د هغه چا چې غواړي به اهل کستاده کوروالو سره سو ان بدکرا بدکاری الا ان یسجن سوا د دین چې جیل تکړې شي او عذاب علیم یا درناک عذاب ورکړې شي قال هغه اویل هی را ودتنی دی خزی دوک کولم زو ما نه مطالبه کولا عن نفسی د نفس مبارکی زما د نفس مبارکی و شهید شاهد او فیصله وکړ یو فیصله کوونکی من اهلها د ټبر د خزینا ان کان قمیصه کچری وی قمیص دد قد من قبل شلیدل د مخی طرفنا فصدقت ندا خزر اشیا وای او هو من الكاذبین او د دروغ جنونه دی و ان کان قمیصه او کوی قمیص دد قد چشلیدل من دبورین د شا طرفنا فکذبت ندا خزر دروغ وای او هو من الصادقین او د رشتنونه دی فلما را قمیصه نو هر کله چې اولید قمیص دهغه قد من دبرن شلیدل او د شاده طرفنا
قال نو ویل انه من کید کن یقینا دا ستاسو مکر دے ان کید کن عظیم یقینا مکر دا زنان اولوی وی. یوسف اعرض عن هذا اے یوسف علیہ السلام مخواڑو د دې خبرینا یعنی د دې د خورولنا واستغفری لذنبک او اے خزی تبخنه غواړه د گناه خپل انک کنت من الخاطئین یقینا انت د خطا کارونی. وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها عن نفسه او اول زنانه خزو پخار کی چې خزد عزیز غلوی خپل مرئی لرپ بار د نفس د هغه کی قد شغفها حبا یقینا من د هغه چاپیر شوی د زړه د دینا د زړه پرګونی کی مین ورغلی دا انا لنراها یقینا ونم دیل رفی ضلال مبین فتخ پخ خطایخ کار کی. فلما سمعت بمکرهن نحر کل چې واورید د خزی طعن د هغوی ارسلت الیهن نو جواب الیګد د هغوی پسې واعددت لهن او تیارک هغوی لرا متکئا زید تکیاګانو واتت او ورکړو کل واحده منهن هر یو ته د هغین سکینا چاړه. وقالت اخرج علیهن او یوسف علیه السلام ته راوز دیوتا. فلما راینه نحر کل چې دو هغه الیدو اکبر نہ ڈیر لو یو اگانو پخائس کی وقطعنا ایدیہن او زخمی کرل دی ولا سن خپل. وقلنا او دی او الحاش لله پاک دا الله لرا ما هذا بشر دا خو بشر نه دی انسان نه دی ان هذا الا ملك کریم نه دی دا مگر ملک او فرخت عزت مند دا. قالت فذلكن الذي لمتمنني فيه نوئل دي خزدا خو هغه کس دی چې تاسو زملامت کولم د پبارکی. ولقد راودته عن نفسه او یقینا ما دد غول والکول پبار د نفس دد کی فاستعصم نو د ځان ساتلې دی زمانہ. ولا ان لم يفعل او کو نکو د هغه کار ما امره چې زورت حکم کوم لا يسجنن نو خام خازب دی جیل تکړم ولا يكون من الصاغرين او شبديد بعزتنا. قال رب السجن احب الي مما يدعونني اليه. ويوسف عليه السلام اي رب جيل زياد خوخ دي ما تدهغ كارنا چه داخز ما بلي هغيتا وإلا تصرف عني كيدهن او كتزمان وانروي ددو مكرنا اصب اليهن نكوك بشم ديوتا واكم من الجاهلين او شمبدنا پو خلقنا. فاستجاب له ربه نقبل كرد دعا رب دد فصرف عنه نوي غرزو ددون كيدهن مكر دهغي انه هو السميع العليم يقينا الله هر ساورو په هر سپو هده. ثم بدا لهم بیا غوی تدا مصلحت خارشو من بعد ما راوا الايات ورستو دلیدلو د دلیلونو د پاک دامنه دهغه لا يسجننه حتى حين چې د جیل ته واچو لشي تر سو وخت پوري. ودخل معه السجن فتيان او ورنن وتل دد په وخت کې جیل ته دوه تنه زلمی خدمتګاران. قال نو ویل احدهما یو د هغینا انی ارانی اعصر خمرا چې یقینا ما ځان لیدلې ده په خوب کې چې د انګورو نه شراب نه چوړم. وقال الاخر او بلتن انی ارانی یقینا ما ځان لیدلې ده په خوب کې احمل فوق راسی چې اوچتوم په خپل سر باندې خوبزن ډوړی تأكل الطير منه اخر مارغان دهغینا. نبئنا بتأويله نخبر راك منتد دي بتعبير دي خوب إنا نراك من المحسنين يقن المنوين تعالى رد خكار كون كنا تنيكي. قال نؤويل يوسف عليه السلام لا يأتيكما نبراز تاسطا طعام خوراك ترزقانه چدر كي ديش تاسطا إلا نبأتكما بتأويله مگر زب تاسو تداغی دا حقیقت خبر درکم قبل ان یأتیکما مخدرات للو دا حقین تاسو تا ذالکما مما علمنی ربی دا تاسو تا چیزویم دا حقی وحی ندی چیز ما رب ما تخود لیدی انی ترکت یقینا زجدائم ملت قوم لا یؤمنون دا ملت دا حق قوم نچی ایمان نلری د ملت د هغه قوم نه چې ایمان نه لري په الله او هم بل اخرت هم کافرون او د اخرت نه منکر دي. واتبعت ملت ابائی او زه تابعم د دین د مشرانو خپلو ابراهیم او اسحاق او یعقوب چې ابراهیم علی السلام اسحاق علی السلام او یعقوب علی السلام دي. ما کان لنا ند جائز مونږ لره ان نشرک بالله چې شریک کړو د الله سره من شی ان څه شی دا توحید ذالک من فضل الله دا توحید فضل دا الله دے علینا پمون باندے
وعلى الناس او په خلق باندې ولكن اكثر الناس لا يشكرون لیکن ډیر خلق احسان د الله نه مني یا صاحبی سجن اے ملګرو په جیل کې ارباب متفرقون آیا بندگی آیا بندگی حقداران چې جدا جداوی خیر خدی د پاره د بندگی ام الله الواحد القهار او که الله چې یو دی او زور ور دی ما تعبدون تاسو بندگی نه کوي من دونه سوا د الله نه الا اسماء مگر د داسې نومونو سمیتموها چې خدایغه تاسو او آباؤکم او مشران استاسو ما انزل الله بها من سلطان نه دی را لېږلی الله په هغې باندې هیڅ دلیل ان الحکم الا لله نه دی واک او اختیار مگر صرف د الله دی امر حکم کړی دی الله تعبدو الا ایاه چې بندگی به نه کوئ بغیر د هغه نه د بل چا ذالک الدین القیم دا دین پوخ دی په دلیلونو سره ولیکن اکثر الناس لیکن ډیر خلق لا یعلمون نه پوهیږي یا صاحب سجن اے ملګرو د جیل اما احدکما هر چې یو ستاسو نه دی فیسقی ربه خمرا نسکی به په خپل مولا باندې شراب و اما الاخر او هر چې دا بل دی فیصلب نو دی به پانسی کړی شي فتأکل الطیر نخری به مارغان من رأسه د ده د کوپړی نه د ده د سرنا قضی الامر الذی فیه تستفتیان فیصله کړی شوی دی د مخکینا د دغه کار چې تاسو د هغې په باره کې تپوسونه کول دا تعبیر د خوب شو وقال للذی ظن او ویل یوسف علیه السلام هغه یو تن ته ظن چې پوهو او ګمان یو خیال یو انه ناج منهما چې دی به بچ کیږي د دې دواړو نه اذکرنی عند ربک یاد که زما دا حالات په وړاندې د مولا خپل فانساه الشیطان نهیر که هغو د هغو نه شیطان ذکر ربه یاداش کول یاداش ور کول د مولا خپل ته فلبس فی السجن نثار شو دی یوسف علیه السلام فی السجن په جیل کې بضع سنین سو کالا وقال الملك اول باچا انی ارى یقینا ما لدل دی په خوب کې سبع بقرات و غواگانی سمان سربی یاکلهن سبع چخری هغی لرا عجاف و تپی و سبع سنبولات او وگی خزرین شنو اخرا یا بسات او نور اچ وچ شوی یا ایوها الملأ اے دربار والو افتونی تعبیر را کئی ماتا فی رؤیا یدد خوب زما ان کنتم للرؤیا تعبرون کتاسو دخوب تعبیر وستن کی قالون هغوی اضغاث احلام دا گڑ وٹ خوب ندی وما نحن نیمونگ بتأویل الاحلام بعالمین پا تعبیر داس خوبون پوہدن کی وقال الذي اول حغتن نجا چهغا نجات مندلو منهما دا حغدوونا ودکر بعد امتنا و یاد کر اغو رسد سمدینا انا انبئكم زبتاسو تخبر درکم بتأویله پا تعبیر دا دی فارسلون نولے گئی ما جیلتا نراغی جیلتا ویوی یوسف اے یوسف علیہ السلام ایوہ الصدیق اے ڈیر رشتینیا افتنا تعبیر راک منگتا فی سبع بقرات پبارد وو غاگانو کی سمانن سربو کی یاکلوهن چخوری حغیل رسبعن عجاپن وٹپی خواری و سبع سنبولات اوو وگی خدرن شنوو خرایا بساتا و نور اچ لعلی دا پارد دی ارجعو الی الناس شز واپس لاشم خلقتا لعلهم یعلمون دا دی دا پارد چی حقوی پوحشی قالن اویل یوسف علیہ السلام تزرعون کروند بکوی سبع سنین وکال دا ابا فرلپسی فما حصدتم نو هغه چې لو کړی تاسو فزروه نو پریږ دی هغه فی سنبوله په وږو خپلو کې الا قلیلا مما تاکلون مگر لږ د هغې نه چې خوری تاسو ثم یاتی من بعد ذلک بیا به راشي وروستو د دینه سبع شداد وکلون سخت یاکلن چې وبخوري هغه غلا ما قدمتم لهن چې تاسو مخکې جمع کړي هغې لرا الا قلیلا مما تحسنون مگر لږ د هغې نه چې تاسو د تخم د پاره ساتئ ثم یاتی بیا به راشي من بعد ذلك ورست ددی کالنا عام کال فيه يغاس الناس چ پاغي کې به باران نو شي په خلکو باندې و فيه يعصرون او په هغه کې به میوي نه چوړي وقال الملك هو الباچا ائتوني به راول ما ته دغه سړې فلما جاءه الرسول نو هر کله چراغ استاد نو هو الحغا يوسف عليه السلام ته هو الحغا قال قال ارجع الى ربك ويل يوسف عليه السلام تواپس الى ربك مولا خپلتا فاساله
نو اول یوسف علی السلام هغه استاد ته چې واپس شو مولا خپل ته تپوس وکړه د هغه نه ما بال النسوه اللاتی چې سده حال د هغه زنانه قطعن ایدیهن چې زخمی کړي او لاسونه خپل ان ربی یقینا رب زما بکیدهن داوی په مکر علیم په هده قال نو اول باچا زنانه ته ما خطبکن دا سو واقعا دا سده حال استاسو اذ راوتن یوسف کله چې غولول تاسو یوسف علی السلام لر عن نفسه دا غد نفس مبارکی قلنا ندو اویل زنانو طولو حاش لله پاکی دا اللہ لرما علمنا نیو خبر شوی منگا علیه پاغبانی من سو دا حس نقصاننا قالت امرأت العزیز الانا اویل خزد عزیز اس حس حسن حق پڑاگا شو حق انا راوتوه ما دا دغول والکول پبارا عن نفسه دا دا نفس کی و انہو لمن الصادقین او یقنن دے دا رشتنو ندے ذلك ليعلم اني لم اخنه بالغيب دام زك اقرارك چ پواشده چ یقینا ما هیڅ نقصان نه ده کړه د پشان کې د پشیشا وان الله یقینا الله لا يهدي كيد الخائنين نکامیابی مکر د خیانت کوونکو.